كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. دا دي مقام نرسا سلور نعمتنا الله في إنسانية ذكر كي او دا نعمتنا باعث گرزي دا عبادت دا پارا رب دا باني دا نعمتنا کلی دي نو تاسي دا دغ رب بندگي وكي نو دا دي آيات عنوان دي بيان دا نعمت دا نعم اربعونا یا دا آیات عنوان دے زجر و توبیخ پا کپر کولو باندے یا دا آیات عنوان دے اغا احوال چه اغا بندہ تعارض کی گی نو دا احوال سبب گرزی دا دے چه دا اللہ ایوازی بندگی وشی دا ولانے نعمت دے اللہ وئی تاسے چن کو برکوئی او تاسے ما دنش نشتکڑی انسانانو تاسے نوئی ایچ پتن نلگی دلا او ربوئی ما دل وجود درکا ما شتکڑی نوچے دنش نمشتکڑی نو دا اللہ بندگی وکئی در بمبی نعمت دے چھ وجود میں لد آدم نا درکو نو چھ دا آدم نا میں وجود دا لدرکو نو ولی دا اللہ بندگی نکوئی دویم نعمت ورپسی آیات کی دے چھ دا دنیا طول شئینہ میں ستا سی خزمت کی ولگوال نو تاسی ولی دا اللہ بندگی نکوئی درین نعمت او چلورم دا آدم علیہ السلام واقعا کی دے نکم اللہ عزت من کو ملائکو کی نتاسولی دا غیر اللہ بندگی نکوئی او چلورم نعمت دا نکنم خطائی وشو اللہ وی موت دا خطائی ماب کرا پتا با علیه انہو تواب الرحیم نو تاسی ولی دا دیغی اللہ بندگی نکوئی دا سلور نعم دی دا نشنا مشتکلی دا دنیا چی زونا مستاسی منفعات کی مستعمل کر نکم اللہ عزت من پا ملائکو کی وگرزو او خطائی تی شویوا داغی میں تمافی وکلا کئی پا تکفرون دا دی آیات دمخ کی سرابت سدیر دمشقی دی کری دی ابن عادل دمشقی چمخ کی اللہ دلائل دا توحید ذکر کرا نوس رب العالمین تبکیت ذکر کئی تبکیت معنی دادا چدا کم مخلوق اللہ کم مقصد لپیدا کرے دے نو دی زورن اولور کئی چولی دا مقصد نکوئی یا مخی احوال آیات کی احوال او صفتون دا کافر و بیان شو نو سوال اللہ زورن ورکی چگورا دا ایمان دلائل موجود دی نو ولی تاسی کفر کوئی و ایمان ولی نراوڑی دا لفظ دا کیفہ چی دے دیکھی التفات دے دا غائب نمخاطب دا او دے کئی پاکی
کیفیت تپوس دے او دا منصوب دے بنا پا تشبید ظرف سا سبوی ویلی دی او اصل ماندا دا فی ای حالت تکفرون پا کم حالت کی تاسی کو برکوی او زجاج وی چی دا کیفا پا ماند ویم اخپش چی کیفا پا ماند ایو سلی او ماند دا علا ای حال تکفرون تاسی کم حال کی کبر کوی او دا اللہ بندگی نکوی او امام ابن جوزی وی چی دا کیفا دیکی یو قول دا دے چی دا استبحام دے او معنا د تعجب پکې مراد ده او معنا به دا کوي اعجبوا من هؤلاء كيف يكفرون وقد ثبتت حجة الله عليهم اعجبوا من هؤلاء تعجب وکړي د دې خلقونه كيف يكفرون څنګه پر کوي وقد ثبتت حجة الله عليهم او د الله دلایل په دای باندې څه دي ثابت شوی دي نو کیفا استبهام دی او مفید د تعجب دی او دویم دا دی چې دا کیفا استبهامی دی او دا د توبیخ په ځای مستعمل دی او معنا دا ده چې ویحکم کیف تکفرون بالله الله په دې فیصله کوي او دای ته وای چې ولې تاسو د غیر الله بندگی کوي او په قران کریم کې درې اتیا اصل لفظ د کیفر غلې ده کله کې معنی د انکار او توبیخ هي لکه سوره ال عمران شپږ اتیا کې او کله کې معنی د اقرار هي افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت سورة غاشية ولس تلس نلس شلم كي أو كلا مصدري معنى كي مرادي چه معنى ده كيفيت ده لك سورة عرب نهش يوصل نهش أو يونس سوار دس كي دي دي آيات كي وس معنى وكي ابن كثير معنى كي كيف تكفرون بالله كيف تعبدون غير الله سنت اسد غير الله بندگی کوي او در رب العالمین دین پرې دی مفسر قرطبی معنا کوي تاسو څنګه الله د وجود نه انکار کوي او تکفرون صیغه د فعل مضارع راوړې ده صیغه د فعل ماضی نه ده راوړې اگر کد دین کو پر مخ کی واقع شوه دی یو کار چې مخ کی واقع شي هغه له مازی سی غره وړي کوم مضارع غره وړي مازی بدل طرف څه وکړه سره د مضارع راو د دې خو یو جواب ده چې دا من مخ کی ویلو چې دا الله قران من د صرفی او د نحوی تابع کونه الله کله د مازی په ځای مضارع راوړي او د مضارع په ځای کله مازی راوړي قیمت راغلی دی که نه دی راغلی اوس نه دی راغلی او قرآن موږ ته تعبیر کوي وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى عیسی ته به الله قیمت کې خبره کوي خو رب العالمین ولې صیغه د څه راوړه د ماضي راوړه بس الله د مضارع په ځای کله ماضي او کله د ماضي په ځای مضارع لکه دلته کیف تکفرون بالله په کار خو داسې و چ کیف کفرتم بالله ذکا کوپر دای مخ کی کړه دی الله ما سیر اولا بس دا الله قانون دی یو بل سے مستعمل دی او دوی ما وجه چا دان دی کړه دا چې مصاری را وړې دا اشاره ده ته ته چې دا انکار دا ایمان او استمرارن الله په دای کوي مازی کې دا کار کړه بدم کړی دی وس چې کوي هم بد کوي اینده کې کوي هم بد کوي وای مصاری راول غرس په کې دوام او استمرار دی درې مچا یو وجه ویلې دا او دا وجه یو ځای پوری لکه سی عقد اخلي هغه دا دی
چې کده سی ویلی وی چې دا مخ کې ولی کوپر کړی دی او په دې زور نه وی نو ډیر صحابه مخ کې کافر وو نو به ایماندار وو ته زور نه راتلا او دې آیات کې غرض توبیخ چاته دی کافر وو ته دی کده سی ویلی وی چې کای په کافر تو زما عذاب در کوم دا مخ کې ولی کوپر کړی دی نو عمر مخ کې کافر وو روسته ایمان راوړو حمزه کافر و اسلام ډیر صحابه دسی و نو بیا توبیخ صحابه ول راته نو الله ته خو صحابه ډیر ګران دي نو د دې وجه نه الله صیغه د ماضي پسې باندې څه راوړه مضارع راوړه وکنتم امواتا تاسې وی امواتا نش وکنتم کې دا وو د حال دی بیا دې سره تاسې نه هو کې دا ویلي دي دا نه هو باندې ته لږ لږ ویو ان شاء الله چې نه یې رانشي چې کله وو حالي واقع شي او په فعل ماضي داخلي نو د دې سبا د پرا قول دا دی چې ته به قد ورسره اوړې او ابو حیان وایي چې د قد راوړلو ته هیڅ ضرورت نشته او دلیل دا آیات ذکر کوي چې وکنتم امواتا وو حالی دی او قدر سنه دی راوړی اگر که پرا او نور علما دا وایي چې قد دوه قسمه دی کله ظاهرني او کله کله مقدري لکه ظاهرا مثال وقد فصل لكم ما حرم عليكم سورة انعام کې دي کله وګوره په صله باندې څه شی راوړی دی قدر راوړی دی او چې مقدري لدی مثال د دغه بل مثال مشته دی وقد بلغنی الکبر ورته وو حالی دی قد راوړ بلغ بانی او کله کله مقدر کیږي او جاءوکم حسرت صدورهم نو هلته معنا څه ده قد حسرت صدورهم خدا جمهور وی ابو حیان وی ماضی چې حال واقع شي بید قد نم رازی او هیڅ ضرورت نشته دی څله تقدیرونه راوباسي او څله نورې لانجې جوړې او دا آیات دلیل دی چې وکنتم امواتا دلته حال دی او کنتم ماضی ده او بېد قد نه الله راوړی دی اموات جمع د میت ده په تشدید سره یا جمع د میتون ده په تخفیف سره دواړه راغلي دي میت او میت دواړه راغلي دي قرآن کې یو سل یو کم شپېته ځای دا لفظ راغلی دی یو سل نهه پنځوس یو سل یو کم شپېته او موت قرآن کې یولس معنو باندې مستعمل دی دا دې وجه نه ویو هر ځای کې به خپله معنی کوئ ښه داسې نه ویوئ چې ځمکه منبر دې موت یې زمکه چې مړه وه نو بیا به تاسې ویو چې زمکې له کفن چا ورکړی و او دې له جامې چا تړلې وې نه نه هر ځای کې خپل موتی خپله معنی به کوئ یو معنی د موت د هغه مرګ چې الله د عذاب د وجې نه چالې ورکړي موت عقوبتي چې ورته وایي سورة بقره دوه سوه درې څلوېښت کې دا معنی ذکر ده چ الله غ خلق مړه کړو دا موت عقوبتي دی ښه دا د دې وجه نه ویم چې دا ونه ویو چې قرآن کې دي چې څوک مړ شي بیا الله نه واپس کوي نو دا خلق ثم احیاهم بیا ولې ژوندي کړي وو نو تاسې به نقطه یاده کړي چې هغه حقیقي مرګ باندې مړ شي او دغه کم مرګ دی موت عقوبتي دی دویم موت کله په طریقې د معجزې باندې معجزتن یو څوک مړ شي به الله ژوندی کړي سورة بقره دوه سوه نهه پنځوس کې عزیر علیه السلام واقعه کې فأماته الله مئة عام دریم کله چې انسان کې ایمان نه وي عدم الایمان قرآن دې ته مرګ ویلی دی یونس یو دېرش کې اومن کان میتا هلته میتن نه مراد کافر دی او څلورم موت کله په معنا د جهل او ناپوهتیا سره ځي
سورة انعام يوصل بدر كلام عن مستعمل الله شبغم موت ده شهادت كلا چه ده الله لار كي سڑه شهيد شه دم يو قسم مرد ده او ده خل مرد ده اذا كانت الاجساد للموت خلقت عبدالله بن مبارك وي فموت سبيل الله بالمرء اجمل نو موت الشهاده ال عمران 142 او كلا مر موت دي توي عدم القوه النباتيه جزمك شنكي نراو بسي نو الله غي تمر كويري دي لك سورة الفرقان يو كم پنزوس كي دي ما نوالي مستعمل لي او كلا دمرقنا مراد اسباب دمرق لي ذكر دمرق موت مراد تي اسباب دموت سورة ابراهيم واللس كي براشي او من كان ميتا نا وياتيه الموت ياتيه الموت سمانا اسباب براشي ومركيه بنا او كلا موت تمثيلي دي اغمر چه الله ده مثال په صورت کې ذکر کرده ده سوره روم 2:5 کې او کله موت حقیقی ده چه روح ده بدن نه جدا شي مفارقه الروح الجسد چه قرآن کې ګڼو آیاتونو کې بیا دا راغلی ده او کله موت په معنا د ډیرېدو سره ځي د څه شي سره ځي ډیرېدو سره د څه شي ډیرېدو سره غمونه چې ډیر شي مصیبتونه ډیر شي نو الله دې ته موت ویلی دی سورة ابراهیم 19 آیات کې یو معنی د غم ده او یولسمه معنی د موت ده العدم السابق نشوالی چې ورته وایي چې سړی بالکل نه شي اړویي نه لکه دې آیات کې وکنتم امواتا تاسې څه وایي نشوئ نطفې وایي حقیقي حیات هم نه فأحياكم الله ژوندي کړئ دې وجنه د دې معنا علما کوي وکنتم امواتا لم تكونوا شيئا هیڅ شی نه وایي دا یوه معنا ده فأحياكم خلقكم الله پیدا کړئ وکنتم امواتا چا معنا کړې ده وکنتم معدومین تاسې بالکل نه وایي الله ژوندي کړئ فأحياكم لفظ ده حیات ماده یوصل اتا اتیا 188 قرآن ذکر کرده ده او مختلف و معنو بانده کلا کلا موت و معنه ده قوت عاقلی او ده علم سرازی سوره انعام یوصل درش کی و اما حیات قوت عاقلا او کلا کلا قوت نباتیه تموی پسر چرا زرغون شی زمکا کی قرآن دیتا حیاتا ہوئی پا احیا بی الارض سورہ یاسین 3 کی دا آخرت جنتا اللہ حیات ویلے دے فجر 4 کی یا لیتنی قدمت لی حیاتی او کلا دا دنیا خوندونا اغسطل دیتا اللہ حیات ہوئی سورت بقرہ یوصل 4:50 کی بل احیاون انت معنا د خوندونه د دنیا د اخرت اخلي او حیات د برزخ دې ته قران حیات ویلې دی دم بقره یوصل 4:50 کې ال عمران یوصل 9 کې د الله صفتونو کې الحی راغلی دی بقره 256 ال عمران 2 50 کې الله لا اله الا هو الحي القيوم سوره ال عمران 2 آیات کې الحي القيوم راغلی دی فرقان 50 کې خدا الله صفت دی د الله د شان مناسب او حیات حقیقی دنیوي ته وایي چې دنیا کې بدن کې روح واچلې شي دې ته هم حیات وایي دا معنا فأحياكم کې مراد ده دلته بیا الله وایي ما را ژوندي کړي وایي ثم يميتكم بيبم الله ملكي دلتا دمارکنا مفارقة الروح الجسد ده دسي وقت براشي
زما ستا د بدن نه به دا روح وځي، څه چل لوشي هسې یو ډانچه به پاتې شو. انسان ته په انسانانو کې ډېر محبوب څوکي نسبي خو محمد رسول الله علیه السلام دی، د هغه نه ما سوا نور څوکي پلار مور دي که نه، ښځې ته خاوند دي. ځکه په انسان باندې په حقوق العباد کې اولنی حق دا د پلار او د مور دی، او په ښځه باندې د واده نه مخکې اولنی حق د پلار او د مور دی، او د واده نه وروسته اولنی حق د خاوند دی. او دا صحیح حدیثو کې راغلی دي، باید ساده ښځه خاوند سوند خلیفه دی، ته زما دا پلار مې داسې وایي، نو د هغه حق مخکې دی. د واده نه وروسته ښځه باندې د خاوند حق مخکې، تر دې چې محمد رسول الله وایي که بل چاته سجده جایز وای، وایي ما به ښځې ته ویلي وای چې خاوند ته سجدې کوه، خو سجده غیر الله ته څه ده؟ جایز نه ده. کله چې د انسان عزتمن پلار مړ شي، چېرته مې لیدلي دي که نه چې پلار د خلکو مړي، بیا نه وایي چې هلکه راځئ چې په دې دادا باندې جنازه وکړو، وایي دې مړي باندې جنازه وکړي. مهربانه پیغمبر محمد رسول الله هغه هم وایي اسرعوا بالجنازه، دا کار ټول اوس اوچت کوي، نوم یې بالکل بدل شي. انسان چې ډېر قیمتي دی، خو کله چې د انسان نه روح وځي بیا دا ډانچه په درې روپۍ هم څوک نه اخلي. ولې نه دي؟ قیمتي شی هغه روح دی، او روح د ده نه جدا شي. ثم یمیتکم، او بیا قرآن کې به راشي والتفت الساق بالساق الی ربک یومئذ المصاب. خلک به وایي د دې مړي خپې لاس برابر کوي اوس الله له ورځي. ښه انسان چې وړوکی که نه د ده قوت ټول خپو کی، ماشوم دونه ګرځي چې رشکې او سوزکې غونه نه ګرځي، منډې وي ټوله ورځ. کله چې د انسان باندې څه وخت تیر شي د خپو نه قوت سینې ته راورسي، دا که د دوه روپونۍ بیا به مټې ښکاره کړي او سینه به غربوي، هم چومندې ګرینې زما شنه بل پهلوان څوک دی، داسې هلک بل چېرته دی؟ او بالکل داسې خلک وایي په پوزه مچ نه پرېږدي. دا ولې؟ که دا ګیدړ دی او که دا ګونګټ دی، خو د ځوانۍ غږ پرې شوی دی، او د ځوانۍ غږ چې چا باندې وشي که نه، نو خلک وایي که دا ټپسي بیا باز باندې ځان حسابوي. خیر دی وروره، دا قوت دی، روان دی، څه ورځې وشي وقت تیر شي، خپې کار نه کوي، لاس یې نه کوي، دا قوت د انسان ورو خولې له راشي. تاسې ګورئ د انسان چې عمر تیریږي که نه، نو د ده قوت خولې له راغلی، بس دا بیې ګورېږي ډېر، ردې بدې ډېر وایي، دا مه مجبوره کوئ، دا قوت دی. د خپې نه لاړ سینې ته او د سینې نه لاړ خولې ته، ښه او بیا حالت د ده ډېر کمزورې. ښه بانګ وشتې عصا هردم اشارت می کوند فیری، که امروز است یا فردا است یا اینجا است یا اینجا است. وای دا بوډا چې د امسا له ډپ ورکوي، دا ورته وایي بوډا یا به نن مرې یا سبا، یا د دې ټک سه یا د دې بل ټک سه. ښه خلک وایي چې مرګ خو بې نمبره دی، خو که نمبر وایي نو بیا عمر څه تیریږي. او انسان د الف په شان نیغ ولاړي، او بیا د نوم په شان را کونټي شي. ښه دا ثم یمیتکم، مرګ را روان دی، ملګرو دې له تیارې پکار دی. ښه سړی چې میلمه را روان وي هغه له عزت کوي. زمن مرګ یو میلمه دی او را روان دی. عیسی علیه السلام ویلي وو، وایي تاسې په پل ورسواره شوي وایي، او پل نه خوا میلمه ولاړ دی، نو دنیا معبرة الآخرة عبروها ولا تعمروها. پل باندې روان یو، پته نه لګي چې زمن ګاډی ته لس منټه وروسته کوزیږي، او که شل منټه، او که دوه ورځې، او که لس ورځې. ثم یمیتکم، الله دا ټکي کې دا فایده ویلې ده، بیا د باندې مرګ راځي. نو چې مرګ بیا راغی، خو د غمونو نه بخلا شو که نه، به دای چې څه دې وګټل، څه دې وخوړل،
څو شو څو نشو الله وینا ثم یحییکم به دې راځوندې کوما او به نن دې ژوند ته پوس کوما چې تا دې ژوند کې څه چل کړې نو کله چې انسان خوشې تلې د دنیا نه نو دا به ارمان کوي یا لیتنی قدمت لی حیاتی ارمان دې کړي ژوند مې څه کړی وې څونه مخوې سوره فرقان کې راځي د خپل لاسونو وخې بخوري و یوم یعز ظالم علی یدی ارمان بکی یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا سوره ملک کې وای ارمان بکی وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير ارمان کوم د الله دین ما اوریدلې وته بخوې په خو غونو به زه خبره اوریدلې ارمان دې قران او حديث په اوریدلې سوره هجر کې به وای روبا ما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ارمان دې هاي هاي کوم مسلمانانو ته بخوې به به وای رب ارجعون رب دنیا ته مې واپس کی لعلی اعمل صالحا فيما تركت الله دنیا کې ما نړیر کارونه خطا شوی دي ذل جلال و الکرام الله هته ما واپس کې زمانه کې عمل وکم الله و انها کلمه هو قائلها خبره ده و دې کړه نو قبلېږي خو نه وحرام على قريتنا اهلكنا انهم لا يرجعون قران ورونو د ټکی من غوتا سي ته وای خا مړکی گئی با بے بجوند کی گئی ثم الیه ترجعون بے بالا ته سي واپس کی دی ګور دې ټکی ته وګورئ ترجعون مجهول سی غو غلی خیلم دی ہوتا ترجعون تسویل مجهول سیغیل مجهول دیت سے کی مستعملی کی چه سڑے نگواڑی او سوش لیکن زوری با معنی چه دائی نگوختل چه چوک میووی خو یو چوک راغی و چوک را بیتی ویستلوی و اوانه شو نو ترجعون دا معنی دا انسان نگواڑی چه زال لالا ورشم خو ملائک بی راکا کی وی ورش اللہ سوس چه اللہ صحیح صاحبو کی ثم الیه ترجعون آیات کی ډیر زیات خبرې دي کټول فواید د آیات مقاصد را سپړو نو وقت ډیر اخلي خو مهمه مهمه یو څو خبرې کوم ان شاء الله یو د دې چې د آیات تفسیر آیات کې ګورئ مرګ راغی جون راغه به مرګ راغه به جون راغه د دې مرګونو او د دې ژوندونو د دې نه څه مراد دي یو تفسیر معنا وکړي وکنتم امواتا تاسې نه شوي فاحیاکم خلقکم الله پیدا کړی ثم یمیتکم عند انقضاء اجالکم چې نیټم ختم شي به الله وجنی ثم يحييكم يوم القيامه بهم قیامت کی ژوند کی دا تفسیر ټول کی غره ده صحابه کی دا عبد الله ابن عباس او دا عبد الله ابن مسعود او تابعین کی دا مجاهد ابن جبر مکی الله دې ټول ناراضی شي هغه دا تفسیر کړی ده او دا بهترین تفسیر ده قرطبی ابن کثیر لوبار ټول نقل کړی ده او دا د قران سره برابر هم دی چې کافر به وای ربنا امتنا سنتین واحییتنا سنتین الله د وسل دی ژوند کړو او د وسل دی مړ کړو دا یو تفسیر دی د معنی باندې پوښی د معنی کوم ګورئ وکنتم امواتا وای تاسو مړی په قبرونو کې فاحیاکم قبر کې ژوند کړی د سوال جواب د پاره ثم یمیتکم به باندې قبرونو کې مړ کی ثم یحییکم به باندې ژوند کی عند نفخ الصور للنشور چې پیغمبره ستاسو دین به او موتونه
د قبرونو مراد دي. احیا په قبر کې ده. او حدیثو کې دام راغلی دي چې قبر کې مړی نه به تپوس کېږي، رب دې څه دی، دین دې څه دی، پیغمبر باره کې څه وی، دا تپوسونه کېږي. خو دلته دوه خبرې ګوره یادې کوي. یو دا دی چې قبر کې سوال جواب دا خو حق دی، قرآن او حدیثو سره غلی دي. یو دا دی چې په دې آیات کې دغه معنی مراد کول نو دا ضعیفه ده. څه شی ده؟ دا ضعیفه ده. او د زوم په وجه دا دی الوسی کړی رد کړی دی او نورو مفسرینو پرې کړی دی. بلکې امام الوسی وایي وایي دا ابعد الاقوال عن التفسیر. تفسیر کې د حق نه لرې خبره دا ده چې دې آیت کې د قبر جن مراد شي. دارنګه د سورۃ المؤمن او د زمر د آیاتونو نه خلاف راځي. مؤمن یولس کې ځکه هلته راځي الله دوه ځل دې مړ کړو او دوه ځل دې ژوندې کړو. نو که د قبر جن مراد شي نو دا خو درې ځل ژوند راغلی او درې ځل مرګ راغلی. ربنا امتنا اثنتين واحييتنا اثنتين. سورۃ المؤمن کې دي الله دوه ځل مړ شو نو دا خو درې ځل راغلی مرګ. یو نه شو سړی بیا دنیا کې مړ شو، بیا قبر کې راپاڅېدو بیا مړ شو، دا خو درې درې مرګونه راغلل. نو دا قول علما وایي د دې وجه نه ده دغه دی دا ضعیف دی. دا څو تفسیر شو؟ دوه. درېیم وکنتم امواتا فی اصلاب آبائکم. تاسې نطفې وی د پلارانو په شاګانو کې. فاحیاکم معنی اخرجکم من بطون امهاتکم. د مور د ګیډې نه راووتې دنیا ته. ځمکه اسمان دې نه پېژندل. که چرګې به آواز وکړم تا به ژړلې، خوله به دې وازه کړې وه چې ابا یې راغله. که غوا به آواز وکړه تا به ویل چې بیبی او مور راغله. ثم یمیتکم بیا به الله دنیا کې وژني. ثم یحییکم بیا به قیامت کې حساب کتاب لره ژوندي کړي. دا تفسیر قتاده کړی دی. کنتم امواتا فی اصلاب ابائکم فاحیاکم اخرجکم من بطون امهاتکم ثم یمیتکم فی الدنیا ثم یحییکم للبعث یوم القیامه. قتاده ابن دعامه السدوسی مشهور ړون مفسر د قرآن دی، ډېر ښه قابله سړی تیر شوی دی. د قرآن د مفسرینو کې یو دوه ړانده تیر شوي ډېر تکړه دي. یو دا قتاده دی، دا ابن دعامه السدوسی دی، ډېر ذکي سړی و. ښه د ده داسې حافظه وه چې ماشاءالله کمپیوټر ورته سلام کوي. کمپیوټر څه شی دی؟ کمپیوټر خو د وایرس وایي، دا به وایرس هم نه وو. ښه د باره کې راځي چې یو سائل سوال وکړه. هغه چې ووته بعضې سوالګر ماشوم وتښتوي، اوس بعضې د کاسه وتښتوي، دوله اوړم ته ولېږل ایسته جام وتښتو. اتلس کاله بعد دې تکې والېده، بار چا آواز وکړه مسکینې وه، ده ویل ورشئ دا سارق الجام دی. هغه جام چې پټ کړی دا غه دی. ښه آواز نه اتلس کاله بعد وپېژندل. یو دویم ړوند دی عبدالکریم ته وایي، د ټول قرآن تفسیر یې پړندو سترګو کړی دی. شاګرد ته وایي زه دې ویم او تی لیکه. دوه جزه کې تفسیر یې د عام بازار کې ملاویږي. املا او ما من نبی الرحمن د عبدالکریم، او ډېر ښه تفسیر یې کړی ماشاءالله. دا مکهول چې وو دم ړوند و، ډېر ښه علما وو. الحمدلله دې امت کې ډېر ښه ړانده تیر شوي دي. اوس خو چې ړوند شي هغه سوالونو او نعتونو ته کښېني. ټوله ورځ به درومې حمزله او بل او بل بدې شي چې ونښلي. او پخوا چې به ړانده وه هو به کار کوو. ړندو کې د کار ړانده وي، او بعضې ړانده هسې د الله یو قهر وي، هغه به دې نه پرېږدي. نو دا ړوند مفسر قتاده ابن دعامه السدوسی دی. څلورم تفسیر وکنتم امواتا. تاسې نشوي کله چې الله د ادم نه وعده اخیسته. دا موت عند اخذ المیثاق فاحیاکم
الله ژوندۍ کړی د وعدې په اغستو وخت کې، ځکه حدیث کې دي، حدیث زر چې ورته وایي چې د آدم علیه السلام د شا باندې لاس راغ کړ، د بچي ترې داسې راووتل لکه د سرو مېږانو. نو دغه حیات مراد دی. او ثم یمیتکم، بیا به هم رب العالمین مړه کړی کله چې نه وعده واغسته. او ثم یحییکم حین خروجکم من بطون امهاتکم. او دا معنا سوره زمر شپږ کې مو ته اشاره ده، یخلقکم فی بطون امهاتکم خلقا من بعد خلق. نو کنتم امواتا بعد الاخذ المیثاق فاحیاکم بان خلقکم فی بطون امهاتکم ثم یمیتکم بعد انقضاء اجالکم او ثم یحییکم للبعث یوم القیامه. ابن زید دا معنا کړی ده. ګڼې معنی آیات کې دي، تقریبا شپږ معنی علما ذکر کوي. امام ماوردی دا هغه تفسیر دی، النکت والعیون د ماوردی، ماوردی دا معنی هلته لیکلي دي. دلته یوه خبره بله ذکر کوو، او دا ډېره اوږده مسله ده، خو زه ته یو غټه خبره کوم چې دا پکې لویه خبره ده. هغه دا دی چې دې آیات کې حیات او ممات کې موږ ویلې چې د قبر ژوند نه دی مراد، نو هغه الله ولې ذکر نه کوو؟ نو دا خو سوال راځي چې دا خو د معتزله او مذهب حق شته، چې معتزله وایي نه قبر کې سوال شته او نه جواب شته. نو دا هغې جواب به وکړي چې عدم ذکر د یو شي مستلزم نه دی عدم ثبوت د یو شي ده، چې یو شی ذکر نه شه او که نه هغه دی ثابت نه وي. دغه ژوند د قرآن ډېرو آیاتونو کې ډېرو حدیثونو کې دا ثابت دی، خو دلته نه دی ذکر کړی. ابن قدامه المقدسی لیکلی دی په مختصر منهاج القاصدین کې چې د قبر ژوند د قرآن او حدیثونه ثابت دی، لیکن حقیقي مرګ چې روح د بدن نه جدا شي یا نعمتونو یا عذابونو کې، وایي دا روح چې دی دغه ژوند د قبر نه دی. قبر کې لږ ټیم لی راوچت کی تفوس دې وکړي، نو رب دې څه دی ژوند نبی دې څه دی بیرته ایسته ختم شي.